Assalamu alaikum, magrano, rogu, minawaro, rasker, katurko, ridunko. Ragale, mãe, chiragano, bazarta. Ao dam, alhamdulillah, zmang de memandei, puxanta, bachevede. Balkis manga, bazar, da mahama, hustan, manzana, bar, bandi. Ao da de chiragano, bazar, kulawi. Zakashitra kulurazi, ao baramumanta, halzi razi, barhal. دشپید دولو سو پوری ازادی نو زدل تا اس منگ را غیری ما سه یو دو شخصیت دی چی یو طول عمر پا نشو تیر کرده دی او یو چی کم دینو بس حسق کلی و نشوه دی خیبر او دی دوانو سمرکه که او خو اصلیت که مخ کی رازو شاولی استاز دا چی شاولی استاز طول عمر پا نشو که تیر کرده دی او د نشو باره که دی تپوس کهو او بیا دی خلکو لسمش جور کهی داغنا دا تپوس کهو رازه چی غلی شاولی خان استاز تا خو طول عمر په نشو کې تیر او الله در بانی اوس رحم وکه او د نشو نه اخلاص کړي اوس د صرف نشه صرف د یو ریډو دی چې دا تاسه دی خبرونه مغبرونه پې اوري نو ته څه پیغام ورکې دی نشیانو خپلو انډیوالانو ته چې دا کمې نشې کوي او دا کم آیس کی پوډرس کی او تا د خپل زندگی د الکوالۍ نه دې حد ته په نشو راورسوله او اوس څومره وخت خوښ چې خدای خلاص کړی صاحب بس یو کال وشو یو کال وشو چې الله د دې لعنت نه خلاص کړی او اوس دې خلکو ته ته څه وې او د خپلو نشیانو ورونو ته څه وې چې دا کم پوډرس کی نشې کوي نو دو ته دا پیغام ورکوم خدای خو ګور او تیز ګړي ها صاحب او نو بس دو ته دا پیغام ورکوم صاحب ها چې هاو د نسوارو نه سیګریټ شروع شو یې به د سیګریټو نه ورور اچار شروع شو یې اخیری دا یار کنه ما تل څنګه دا پوډر پکې څنګه یار بس ورو مې دې بیا راښکو ها تی سال یار داما اوسکل پینځه ډیر ښکاله دی اوسکل پینځه جره بس مکرانه پیدا اړه پینځه جره بس مکلاړه ها یار نو و زورون دانا سی واخیستل په پینځه زره په جره په پداس زره ها نه یار بس به ما د ایس نڅ کما کنا دا ټوډ دی وړل نڅ کما ها نه ما د ایس نڅ کما دا ټوډ دی نشي می وکړي ها په دا غره خشانه دی ها او یار به دا ور کرا چي تا ته کی یار به دا ایم سی ګولې روته ایم سی ګولې روته اپریشن کی کوي ها دی یارانو به خوړی د کا به واده ما به چې ټاس کله دا وینه ها ا ګولې به دې چې ټاس کلي پسرانګار به مې کې خو دا په خو دا باندې ها دا پودر لانو ها خپل پودر نو ګولې راوته وي دا ایم سی ګولې روته ها کرا چي ها یار نو بس به پس یار او زه یو تر دې دا پورټر راوړ د ایران ها څه نو میو دا تر دې به دې تر دې نه سخی نه مو سخی سخی او ژوند دې کمل دې مړ دې مړ دې ها ایران کې مړو کتل تا دلته مړ ها نور مخ کې ځه اغه څنګه مرشو چې یار نه شه کوله کوله وسته د بس دی رستا جوړی ته ځان گزار کې دوما دا غاښه ایسته په ځان بس خو خېل جاو دا ولی نو بس دی وسه شه ها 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 چا ته پوس نه کا ها لکه زه چې ته ما چې ما باندې شه کوله ها یار بس او کلمم دک او هغه په پاسه لا فوردر ما چې ما دا چی شه دې کا په دې خبر وې تر زیو دا بیل نه شاده تا بس ته په کوله مو اچو یار بس سمې را د ماغ زو وای زو چا غ چيله مو مسته ها به دا غې نه پس ضرورا ګندا تر اده ما تک به پودر نو ګندا کونو نو ایران کې هم دا غو ګنداو کې نور نو ها د ایران نه راوړ کرا چې د قو به نور نو ها یار د تر اده ما مکه موټر وی خلکو په منډی را منډی واره دا کومه ته په څو ډیر ډیر شو چې سم څه ها ولې ډیر ښکاله مې وځ ډیر ښکاله دی پوره وځ ښکاله مې وځ ها صاحب بس کله باندې خراب شو کله بکړو خو بس ځان نه خراب وو یاره چې ایسو موڅ کا ایسو
لگی برادی پس می دیدی اینگو مکه کار نکو یا دیوارانو خیل که وی گواره ها مکه بطلمه کتلیا بانو شم دیگو کار رو دوگی پری خود ها ایسو خار کرد ها لگ تیزم گره که زر زر وایانو چی دا ویدیو که زر راش نو بس یارا بس اگده شی بینه خیلی خواه تقدر اخمان گیر شم مکه پروتو ما پر دوگ میم نو بس لنگ می دزانه تاو که یارانو دا غاد لی ها او چند تا پوزم نکاو دارا تا قد از کم دارا کوه دارا تا بایی کوش کن رسکو والا ها تا قد جرا ورسید و بس مورون تا بردک نور وخی جو یا گوش تا وقت پوری که وید زخ پر کار کوا یه چه نشک یه نورو نبادیم تا بود ها جاو کام کرو یارا بسا آقا دا این بودی سوادار بود دنگسی تا دا سبودی و بسیسته وخی جولو ما دخو دیستم کارت که کنور بطوری که بارکتی راوالا آرکا که چم لپکی یارو به دل اصینا دستی که او با دی کم دراب لفظه او که دی کم آقا دریور به زم ده به نا یارو بس زخو بس غر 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 لارم کارنوی که گوش کرم یارو با دراب یارو تا او خیجور به از ما حال تیک نشم خواه ایس تو کم رانقه که رانقه نو بس یارو ایو جیره ایران نواتا خواه ویلخانه کشمیر آخره که جینکه ای با دی گتی خواه مسیح بابا سو دکتران دیتا ویلی دا دراب نچارو کو یا ویلی بس دل سوکران من تا دو دراب او خیزوش اگر سال انزانا ما تا کمالا پیاسی وقت شو بر دراب پونه جینه ایو تو ویلی جینه ایو تا دکتری دیگی داستر گیر کاری گیا نوری مقپت کری خواه یار ما سکین اصلا گوی گوشالت ویزی ستالوری بار که داسمان نا پریشتر آره کسی نا جایی سوکم دار آنگه دا ویزی ما خوب بشی نشتا دا ویزی یار بس ما تمہاری کیا نام ہے ویٹلان کئی مار بولا سب تا دا بیام لازم بیام لازم مننا تمہاری مننا یار خان کشمیر اخر کی جنہ کئی بدی گٹی یہ حقیقت ہے خان نو نو بیا دا دا بے لو دا یار نو نو وہ گوتا پتہ نہ وہ گنی ٹول برا کرے ہاں نشاں دا تو سوی چوت ہے جا کا دا کہ تیاں کی او گرے بین اس کی بے بس نہ پشانار وقت دستو نہ دنا دی او بے بم بدیش کی وڑی او کور بمو شرما وای والا بمو شرما وای او اخر کی به ایستا کی ورکس د دیر شکاله کی ستا کما نشا وکلا د کی تاسو په د موندلا د کی ما وای کی ستا مر شما ما خو دې ته پارت کړه پیدا دې کنه و مر د پاره دې کړه مر د پاره دې د دیر شکاله دې دغه کو نو به په jihad لته لیو د افغانستان کنه کی کو شي یې دا مې ډیر دلا تو کړه دې چې نه مته دې کشمیر ته بتلې وې بینځوانو باندې ځان وای په شي پړې یار خیر وسم د هندستان جګړې ته ځان خیر پیټ کې بده ګډه خپل دې شو زیبا که خیر دا خیره کې دې خپل نشایانو ته څه وی چې دا څوک نشي کوي نو زم یارانو بس یې دا نشي پرې دې او په دې کشمیر ورسو او ځان پیټ کې او تاسو چې نشانه ته په مال څه جګړه وکي البته په پرو دې څه بده مړکی خوز دی خیره کی یو دو تفاو کسوی شانتا خوز ما دی سوی رنگ تا گوری نو خوز ما دی سوی رنگ تا گوری هاو او دی تو رستر گوز پنگر خط دی ما دمینی هور بمی مرنشی Yeah. او که دی جامو سرداری ابتا و دانگ ما او سود می دم افکی نو نکا او تو کری ناری بنی نبی آکلا نزید تقدیر دا او گنا نیشت نو او بختی کوتا شی بچا یان تکری فری Yeah. او ویدانی مش پشپات ترا نگلی نو او دلتم بینی که خونی ما ولار دی زما دورنو پنا یارنو چرتا پا خیال کی دی رازم کئی دیکل ما او تا سمندر دریا پا مند کی نو او شکلم بو کمار شکو پس بخی نو خانوش بل سوا یا کن مکوی او کله دا نه د مې له کاسه او د مې نو روټ څخه نه کین نو لا ده کې یو نه تر کې یو نه نه وین کین نه کې کې او باندې چې با تاسو هم شي وړه سم شي او تا نه شي جوړو او په ځان د ما دوی دا غټ پیغام دی چې بس نه شي مشي پری دی یا یې سم پری دی او په ډرم پری
او سم د هندستان کشمیر ته ځان ډېر کې چې ته په وګړو مړه په دې عمر څه خان نور څه وی نه بس ته وسې نه لږ څه ووایه زه یو منټ پاتې دی دی ورځه خو هغه و چې ماشوم ما و چې لوېږم د غمونو ټوکرۍ شوم جانان د مانا مرور دی و زه مرور ته تمامې جهان یم بلی بلی کیرا ټول کما او سا سچنی ته به په صبر ډبر فرما د شیرینای په مت مړنو خاورو کې خړه بده چې ټول عمر یې په نشو کې تیر کړی دی او اوس دغه دی ځان یې خلاص کړ او په دغه حال دی ورته ګورئ نو بلکې خیبر موږ څه دی د دې ښایسته ښایسته ویډیو چې دا کم تې موږ وکړلې په دې کې کمنټ یې وکړئ د چا ویډیو هم خوښېږي چې آینده دپاره یې لکوم او کومه موضوع باندې وګړېږي په هغې کې هم کمنټ کې ولیکئ او خبرونه هم د خیبر خوښ دي او که د غم خوښ دي هر څه هم خوښ وي هغه تاسو موږ ته ووایئ د شاولي استاد هم که څه خوښ وي هغه راته ووایئ کمنټ ضرور وکړئ لایک یې کوئ شیر یې کوئ نور انډیوالانو سیم شیر کوي چې ټول مسافر دا واوري موږ خدمت هغوی ته ورسي مننه ضرور لایک ورکوئ مومند ایجنسی مې منډۍ مې عبدالجبار السلام علیکم.